अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मुंग पर ही लिमिटेड माने लेक डेर लेक चेंज रिकॉर्ड की नन मुंग पर ही लिमिटेड के ओबल कंसेप्ट एक्सप्लेन को छे मुंग का सरचर ता ही लिमिटेड रासी नु मुंग बाद होलसेल द पर संग प्रोडक्ट गुरु खुदा तो मावेलु छे होलसेल द पर द टूल ना बेस्ट चिकम टूल दे अगर कीपा टूल दे और पर कीपा माने मुंग लेस वीडियोस रिकॉर्ड के लिए पे प्लेलिस्ट के मुंग अपलोड के लिए गता सो टूल गोरी पे तरकीब बानी छे बाग मा इंतास पोजी छे पर कीपा के कम कम ऑप्शंस यो मुंग गता होलसेल द पर सिंग यूज को द ड्रॉप शिपिंग द पर ऑनलाइन आर्बिट्राज द पर कीपा डेर अहम टूल दे बाबा मुंग खा मखा यूज को कुचर द जमंग से ही लिमिटेड नी नु बेम कीपा के दास फंक्शन औ दास टूल्स दी छे अगर बेम जमंग आई त जरूरत राजी خونن منګ پدی باندې ځان پوه کو چې زمونږ سره چرته هیلمټن نو منګ با تاسو په هیلمټن ډیزاین هر صدا سیدی د کوم ټولز دی دا موږ سره د پرایویټ لیبل لپاره موږ ډیر زیات یوز کوو خو موږ نن دا ګورو چې آیا هیلمټن به موږ د هولسیل لپاره څنګه یوز کوو به تاسو ته دا خبره کړو چې تاسو په هیلمټن کې یو پری اکاونټ جوړ کړئ یو میاشت لپاره په هیلمټن کې پری اکاونټ جوړیږي هغه باندې به تاسو دا مختلف چې کوم موږ لیکچرز ریکارډ کړی او به تاسو وګورئ او په دې کې تاسو اپلای کړئ خو ډېر ملګرو دا خبره و چې موږ کوم پری اکاونټ جوړ کړو نو بیا موږ ته عمره रिजल्ट न शो कई नुता सुधा याद साथ ही कम मंग प्री अकाउंट जुड़ को ट्रायल वर्जन वाले अकाउंट मंग कल जुड़ को पे लिमिटेड की नुआगा के लिमिटेशन मंग सर आई पा के मंग सर कम की वर्ड्स राजी प्रोडक्ट बरा से कम राजी दुमरा ढेर रिजल्ट मंग तन शो कई नुआगे द पारा मंग ही लिमिटेड आखलो खो प्री टूल दे पारा फायदेमंद देता उस पारा चिता सुबह सर प्रैक्टिस हो क्यों ये टूल चिकम देता सुबह पला माने प्रैक्टिकली अप्लाई कई नुस्ता सुबह दागे सर अगर लास्ट सफाई रहे सुबह सना सा टूल्स चिकम दी आप जहन की पसाई तरीके से रखी नहीं ब ब्लैक बॉक्स से मंगदा गुरु च आया मंगद होलसेल द्वारा सिंह क्राइटेरिया पुट कॉलेज हो नो कम क्राइटेरिया बच मंग की पाके इस्तेमाल वाला की पाके मंगवर कोला आशान तम दा दो होलसेल द्वारा में उसको माँ चिता उस बदी हुई लिमिटन मैंने सुमर लेक्चर रिकॉर्ड करी अगमा द कीवर्ड मुताबिक रिकॉर्ड करी जगह चमंग डेर के ऊपर वर्क पर कीवर्ड रिसर्च और कीवर्ड ऑप्टिमाइजेशन और दी चीज़ों माने को लिस्ट ऑप्टिमाइजेशन माने चाहिए वो प्रोडक्ट आप तरह से खर्ची خود دې لپاره چې کله تاسو پروډکټ تاسو را ائیډیا نه ده د پرایویټ لیبل لپاره هولسیل لپاره نو تاسو به څنګه طریقې سره پروډکټ معلوموي نو تاسو بیا کله رو رو بده کې ایکسپیرینس کیږي بیا تاسو پته لګی تاسو به کیورډز نه پروډکټ معلوموي تاسو به پته لګی چې په دې کیورډ باندې پروډکټ جوړ کوم نو ما به سیوا خرڅیږي نو اوس موږ راځو بلیک باکس ته چې کلم تاسو بلیک باکس اوپن کړئ په دې کې مخکې موږ کار کړی و د پروډکټ د معلومېدو لپاره خو ته کلم بلیک باکس چې کوم دی په هغه کې موږ پروډکټ هم معلومول شي کیورډ هم معلومول شي کمپیټیټرز نیچ او پروډکټ ټارګیټنګ دا په کې موږ کولی شو خو چې کله تاسو دا اوپن کړئ نو په دې کې موږ سره دومره سنی یو موږ سره مارکیټي بیا هغې د بیک کیټیګري زموږ سره یو څو چیزونه راځي ځکه چې دا موږ دلته موږ سره پرایس رینج هم راځي خو دا سمپل کې موږ سلیکټ کړی دی موږ به دلته صرف مارکیټ پلیس چې تاسو کوم مارکیټ پلیس هم ورکوئ دا په دې کې سعودي یو ای مو سیټ شوی دی صحیح ده تاسو کوم مارکیټ تاسو به یو ایس ای سلیکټ کړئ بیا چې تاسو کومه کیټیګری سلیکټ کوئ کیټیګری به سلیکټ کړئ تاسو فار ایگزامپل هر یو کیټیګری سلیکټ کوئ تاسو ملٹیپل کیٹیگریز په یو ټیم باندې ډیر کیٹیگری هم سلیکټ ولې شي ما فار ایگزامپل دا کیٹیگری سلیکټ کړه خو زه به اوس راشم اډوانس ته خو دا زه سرچ کوم ما سبا په دې کیٹیگری کې راشي خو زه دلته اډوانس سرچ راځم چې زه د هولسیل لپاره کرایټیریا لیکم نو ما سبا په هغه کې نمبر آف سیلرز هر سی نو زه به دلته ورکم چې کم از کم ما سره نمبر آف سیلر دلته تاسو کیٹیگری دلته هم سلیکټ کولای شئ خو کیٹیگری ما سلیکټ کړی دی لپاره تاسو به نمبر آف سیلر ورکړئ د کم از کم پنځه به ورکړئ د بیس پورې تاسو ورکولی شئ د پچیس پورې څومره چې تاسو ورکوئ هغه تاسو سیده چې څومره تاسو ورکوئ بیا موږ د دې لپاره هولسیل لپاره پرایس رینج ویلو چې د ففټین نه د فورټی فایو پورې یا د ففټي پورې تاسو به هغه ورکوئ په دې کې چې کم ضروری دي په دې کې بی ایس آر چې کم دی هغه به تاسو ورکوئ بی ایس آر تاسو د 10,000 نمبر کولی شئ د 15,000 نمبر کولی شئ د 20,000 نمبر کولی شئ د 50-60,000 پورې خو زه چې بی ایس آر ورکوم موسټلی د 10,000 نه د 50,000 پورې ته دې نه ډېر کمیږم بے برینڈز ڈیر خراجی ہوئی مضمون ہی بکیا اور ڈیر ڈیر سوا کی کم سے کہا پروڈکٹ بے ڈیر خرسی گی نو ذکر جی بی ایس آر سمر کمی کی تاسو پتہ تھا چاہے پروڈکٹ بے کم خرسی گی نو دا تاسو طرح سو ضروری معلومات و پرائس رینج ہر ستا سوار کو نمبر آف سیلرز تاسو ورکل تاسو ریویو عمر کولی شئ د پاره هول سیل لپاره موږ ریویوز ته دومره نه ګورو موږ بی ایس آر ته ډیر ګورو پاکې او پرایس ته ګورو او نمبر آف سیلر ته ګورو بیا په نمبر آف سیلر کې دې ته موږ ګورو چې امازون پکې نه پکې پاکې به موږ امازون ډایرکټ لري کا خو تاسو چې کله سرچ شي په دې کې به تاسو سره ټول لر سره شي نو تاسو به بیا ګورئ چې امازون پکې شته که نشته نو تاسو به په دې سرچ باندې به کلک وکړئ اوس تاسو چې کومه کرایټیریا لیکلې وه نو په هغې مطابق تاسو سره دلته پروډکټ راغل دا یو سمپل طریقہ ده چې تاسو د هولسیل لپاره په هیلمټن کې پروډکټ معلوموي تاسو ته دلته لیکلی چې دا ستا سیل رنگ دی دا د پرایس دی او دومره سیلر دی نو په هر پروډکټ کې به تاته ښیي چې نمبر آف سیلر دومره دی تا ته به هر څه دلته شو کوي تاسو په دې کې هر څه کتی شئ چې نمبر آف سیلر زموږ څومره دی
دلته خو پوره معلومات زمونږ سره راځي، بی ایس آر زمونږ سره راځي، پرائس زمونږ سره راځي، پرائس په هغه کې منتلی سیل مونږ ته شو کوي چې دا پروډکټ د میاشتې څومره خرڅیږي او د میاشتې ریوینیو څومره ده، ریویوز هم تاسو خې او سیلرز هم تاسو خې. دلته وګورئ په دې کې دولس سیل دي، په دې کې لس دي، په دې کې لس دي، په دې کې امازون چې پکې تاسو بخې چې امازون پکې دی. بے کہ تاسو دا پروڈکٹ وزٹ کوئی دا ایس این نمبر دا تاسو کاپی کولی شی، دا شان دای ٹائٹل دے او دا شان دا تاسو پا امازون کے اوپن کولی شی، پا امازون کے دا پروڈکٹ گوری نو تاسو بدل تا کلک ہوگی دا پروڈکٹ پا امازون کی تاسو بہتو مارکٹ پلیس صحیح سے آتای دا پا امازون کے ماسر اوپن شی دا پروڈکٹ دے تاسو گوری بدے کہ سمرہ سیلرز دی ایٹ سیلر دی بدے کی نو تاسو بدے کہ دا سیلرز سکم دے دی دا با اوپن کے بدے کہ بتاسو امازون گوری چھے امازون پا کشتا گنا دا دلتا تاسو پتہ لگی چھے سمرہ سیلرز دی دا شان تا بتاسو دا سمرہ پروڈکٹ دی دا بتاسو یو دا شانتا گوری خدا تاسو کل کی پانی نو تاسو دا ہیلیم 10 چکم دے دا شانتا یوز کولے شی تاسو پا فلٹر بانی پوش ہوئی تاسو پا کخپلا بی ایس آر ورکولے شی تاسو پا سمرہ رینج کی سیلز پکاری خا خبر دائی چی تاسو دا سیلز ورکوی چی کم از کم دری پکی سلوری پکی پنزوری او دا بیس پوری ورکوی یا تاسو دا بیس نسی وام ورکولے شی خواہ ڈیپینڈ پا دی کئی چی اگا پراڈک سمرہ خدی و سمرہ خرسی گی اس کو پار اگزمپل یو پراڈک دیر کم خرسی گی پاکی سیلر کم امینو آگا منگلہ نہ دیکھو اور یو پراڈک دا میاشتی دیر زیاد سیوا خرسی گی و سیلر پکی سیوای نو بیا منگ تا مسئلہ نہ کجے کچھ سیل زمانگ ساسی مرازی اس کو تاسو دا پراڈکو گوری دا دا میاشتی سمرہ 220 دانی خرسی گی پا دی کئی 12 سیلر دی اور دا پراڈک چکم دے 1822 کسان خرسی اور پا دی کئی لس سیلر دی نو تاسو بده سی پروڈکٹ تغوری پروڈکٹ سلیکشن چې تاسو کوی تاسو بده سی پروڈکٹ سلیکشن کوی چې پروڈکٹ سیوا خرسیږي سیلرز دې پکې بیا سیوای بیا مسله نه کوي چې سیلرز پکې سیوای خو چې پروڈکٹ سیوا خرسیږي او دې سی پروڈکٹ چې پروڈکٹ کسان کم یو پروڈکٹ ډیر نه خرسیږي نو بیا هم تاسو لسه پایدنه نه کوي بل بیا سار چې کم دې تاسو د 10000 نم کم ورکول شي 5000 نم ورکول شي دا ډیره خبر ده چې تاسو پروڈکٹ ملاو شي بل د پروڈکٹ ریسرچ کم دې د هول سیل لپاره هغه کاپی ریسرچ دی هغه به ګوري تاسو په هغه کې یو میاشت تاسو ولګي دوه میاشتې ولګي درې ولګي دي څومره چې تاسو کله په اول ځل یو پروډکټ معلوم کړو بالکل ټیکي په هغه ورځ باندې بس تاسو صحیح جرنی په امازون کې سٹارټ شي د پروډکټ هانټینګ بیا به تاسو پروډکټ ډیر په اسانۍ سره ډیر زر زر معلوم وي تاسو به یو خپل پرسنل ایکسپیرینس وشي چې آیا زه به ست طریقې اختیاروم او په هغه سره زه پروډکټ ته په اسانۍ سره رسېدی شم ځکه په پروډکټ ریسرچ باندې ستاسو ډیر سیوا ټایم لګي او دا هغه سټپ چې خلک په دې کې پرېږدي او یا خلک په دې کې جلدی کوي نو پروډکټ د ځان لپاره غلط سلیکټ کوي بیا پاکیا تاوانو کې هغه خرڅیږي نو بیا د هغې سره وروستو هیڅ هم نه کیږي ښه خبر دا چې تاسو اول په پروډکټ باندې صحیح پراپر ریسرچ وکړئ د هغې نه پس پروډکټ سلیکټ کوي د ځان لپاره نو د هول سیل د پروډکټ پسې به تاسو ګرځئ پروډکټ کې ستاسو دوه میاشتې هم لګېدی شي درېیم لګېدی شي هر څومره ټایم لګېدی شي چې یو ځل تاسو وینینګ پروډکټ معلومېدو کې کامیاب شئ بیا تاسو هغه جرنی آسانېږي ستاسو سفر په امازون کې آسانېږي او تاسو پروډکټ بیا په آسانۍ سره وباسئ اوس مسئله دا چې پروډکټ چې کم ښه پروډکټ وي هغه به یا په کې امازون وي یا به خلک ډېر سیوا خرڅوي یا به برینډ اپروول نه ورکوي یا به ډسټریبیوټر مونږ به دا بیا ایکسپلین کوو چې مونږ یو پروډکټ ډېر په آسانۍ سره څنګه معلومول شي د هول سیل لپاره څنګه به د هغې ډسټریبیوټر او یا د برینډ سره رابطه کوو څنګه به د هغې اپروول راغلو هغه به څنګه امازون ته مونږ لیږو دا به مونږ ځان له ایکسپلین دا شان د پرایویټ لیبل هانټینګ هم دی تاسو به د پرایویټ لیبل هانټینګ هم په دې طریقه کوي په هر یو چیز پسې به یو یو پسې به ګرځئ د هغې به پوره هر څه ګورئ پوره ډیټا به ګورئ په پرایویټ لیبل کې به داسې پروډکټ سلیکټ کوو چې کم از کم هغه دوه کاله تاسو خرڅوي چې هغه ستاسو خرڅېدی شي ځکه تاسو خپل پروډکټ جوړ کړئ لسټونه جوړ کړئ او هغه بیا شپږ میاشتې کال پس هغه نه خرڅېږي ځکه چې په هغه خو دومره ټایم په لانچ کېدو کې لګي شپږ میاشتې خو صرف د هغه په لانچ کېدو کې پیټنټ ټریډ مارک او په برینډ رجسٹری او په دې چیزونو کې لګي نو تاسو به پرایویټ لیبل لپاره چې پروډکټ سلیکټ کوئ په هغه کې به احتیاط کوئی دا به مونږ ایکسپلین کړو دا چیزونه چې تاسو سره پوره راشي کنسپټ اوس سره مونږ په هیلمټن کې صرف دا یادو چې مونږ هیلمټن څنګه یوز کولی شو د هول سیل لپاره څنګه یوز کولی شو او دا شان د پرایویټ لیبل لپاره نو مونږ چې کوم تیر ویډیو ریکارډ کړو هغه مونږ ډیر زیات د کی ورډ ریسرچ ریکارډ کړو خو دې باندې بچ مونږ نیکسټ ویډیو ریکارډ کوو نو مونږ په دې کې صرف دا یاد چې مونږ هول سیل لپاره کوم کرایټیریا ورکو تاسو به دا ویډیو بار بار وګورئ دا شان تاسو خپل کرایټیریا چینج کولی شئ بی ایس آر چینج کولی شئ نمبر اف سیلرز چینج کولی شئ ریویوز خپل ورکولی شئ چې څنګه تاسو ته پکاري پرایس رینج چې کوم تاسو ته پکاري هغه کې تاسو ورکولی شئ بیا په دا شان مونږ د پروډکټ هانټینګ ووایو د پرایویټ لیبل لپاره په هیلمټن باندې نو تاسو په دې باندې هیلمټن کې به تاسو ډېر کنسپټ راشي او دغه پری اکاؤنٹ به تاسو جوړ کړئ او د هغې نه به مدد واخلئ چې تاسو په آسانۍ سره پوه شئ او دغه شان تاسو چینل ته راشئ که نه نو دا پلے لسټ صحیح ده مونږ اوس کوم ویډیوز اپلوډ کوو مونږ په دې پلے لسټ کې اپلوډ کوو په دې ته لیکلی دی پروډکټ هانټینګ پیډ ټولز د دې مطلب دا دی هغه کم داسې ټول دي چې مونږ بیا اخلو پروډکټ هانټینګ مپې کوو نو په هغه کې درې داسې عام ټول دي یو کیپا ده یو هیلم 10 دی یو جنگل سکاؤٹ دی چې دا مونږ ډېر زیات یوز کوو نو ما دې کوشش کړی چې ستاسو لپاره ما په کیپا باندې لس ویډیوز ریکارډ کړي اوس په هیلم 10 باندې تقریبا لس ویډیوز زمونږ کمپلیټ شي بیا به دغه شان په جنگل سکاؤٹ باندې او دغه شان چې 66 ټولز نه نو دلته ما یو بل پلے لسټ تاسو جوړ کړل باقي ما ډېر زیات پری ایکسټینشنز او ټولز شرکلی تاسو چې هغه ستاسو پروډکټ هانټینګ
रिकॉर्डिंग आसानी कम कार कोई के डेटा आसानी से मिला देशी नुदा दासो चाह टूल अगदा प्ले लिस्ट गो रही द प्रोडक्ट हंटिंग दबारा और चा सर टूल बदे के बदाय वीडियो पाती राशि गो रही खुदा तासु याद कहे एज अ कार स्टार्ट कोई सर्विसेज वर्क बदे यूज बने इस्तेमाल बने पोषे ची पसंग यूज की संग प्रोडक्ट रूप संग ही लिमिटेड यूज की संग जंगल स्काउट यूज की चिकम हम टूल दे बस रदल शेयर कम और बेचरा रवान सुमर कंसेप्ट मजीद अगर मुंगा इंशाल्लाह बदल तब फोल्डर के अपलोड को तो आगे ना पूरा पाई देखिए सुमर जमुंग ना पाती थी अगर होलसेल मुताबिक पाती थी जो होलसेल के मुंग संग प्रोडक्ट का खुलू संग हमारे डिस्ट्रीब्यूटर ब्रांड दे ना अप्रूवल रख लू दे सब संग रहा को चिप आसानी से जमुंग कारू छी दर्शन द प्राइवेट टेबल द पारा दर्शन द ऑनलाइन आर्बिट्राज द पारा दर्शन द ड्रॉप शिपिंग द पारा इंशाल्लाह टूल कंसेप्ट चिकम दिया हुआ मुंगा खबर तफसील से एक्सप्लेन को।